د ټاکنیز نظام د اصلاح کمیسیون به ډیر ژر د یاد کمیسیون د یو شمېر غړو تر بدلېدو وروسته خپل کار په رسمي ډول پیل کړي. اجرایي ریاست وایي له تاجکستان څخه به د اجرایي رئیس تر ستنېدو او د یاد کمیسیون د یو شمېر غړو تر بدلېدو وروسته د ټاکنیز نظام د اصلاح ځانګړی کمیسیون خپل کار په رسمي ډول پیل کړي. بلخوا د افغانستان د ازادو عادلانه ټاکنو بنسټ وایي چې د ملي یووالي حکومت په ټاکنیز نظام کې د سمونو د راوستو لپاره اراده نه لري. اجرایي ریاست او د افغانستان د ازادو عادلانه ټاکنو بنسټ په دې باور دي که په ټاکنیز نظام کې سمونې رانه شي، خلک به پر حکومت خپل باور له لاسه ورکړي. سلام وخت مو پخیر، زه د بهرا ساعت یم او تاسو له طولو نیوز آلمر نه د تودې خبرې خپرونې لیدونکي یاست. زموږ بحث همدې موضوع ته ځانګړی شوی. زموږ سره په دې بحث کې میلمانه دي د دیموکراسۍ د څار د بنسټ رئیس زکریا بارکزی، د اجرایه ریاست د ویان مرستیال جاوید فیصل او د آزاد او عادلانه ټاکنو د بنسټ یا فیفا اجرایه رئیس یوسف رشید. تاسو ته خیراله سوئ، خوړنه ته پخیر راغلی بارکزی صاحب. اول راځم تاسو ته، کله چې د ولسمشرۍ ټاکنې د ستونزو مشکلاتو سره هلته مخامخې شوې، نتایج هم په ډېر ځان سره اعلان شول، دواړو مشرانو ژمنه وکړه د افغانستان د خلکو سره د ملت سره چې دوی به په دغه سیستم کې بنسټیز اصلاحات راولي. ډونرانو هم غوښتنه همدغه وه چې تر هغې پورې به دوی یو ډالر د افغانستان ټاکنیز سیستم یا په ټوله کې د ټاکنو د پروسې دپاره دوی ور نه کړي تر څو چې د دوی اعتماد او باور په دغه پروسه باندې پیدا نه شي چې د شفافیت خواته ولاړ شي. اما نهه میاشت په شاوخوا کې وخت تېرېږي، بیا هم د دغه سیستم د اصلاح دپاره هغه ډول چې دوی ژمنه کړې وه دوی لاس په کار نه شول. علت تاسو څه بولئ؟ تر اوسه پورې ولې دوی په دې باندې ونتوندل او هغه څه چې دوی خپله لومړیتوب ټاکلی و تر نن پورې دغه لومړیتوب دومره ځان مومي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام تاسو ته، درنو میلمنو ته او ډیرو ګرانو لیدونکو ته. زه باید ووایم چې موږ او تاسې په 2009، 2010 او خصوصا په 2014 کال کې تیر کال د ډیرو مشکلو انتخاباتو سره مخامخ سولو چې حتی د افغانستان موجودیت تر سوال لاندې راوست. په دې خاطر باندې زه فکر کوم چې مهمه مسله دا ده چې د اصلاحاتو پروسه په ټوله نړۍ کې حتی په ډیرو پرمختللو هیوادونو کې د بحث یو مسله ده، او همیشه د دې ځای سته چې موږ څنګه نظام، حکومتونه، دولتونه په دې باندې وتوانیږي چې دوی داسې اصلاحات رامنځته کړي چې د خلکو آزاده اراده تمثیل سي، او خصوصا زموږ په حالت کې چې موږ داسې د کړکیچ نه ډک انتخابات یو کال مخکې درلوده. نو زه فکر کوم چې د خپل د ملي وحدت حکومت یو نوې پدیده ده په افغانستان کې. نو د دې په خاطر باندې تر ډیره وخته پورې دوی په دې باندې لګیا و چې دغه ریاست اجرایوي چې نوې یو بنسټ دی د افغانستان په اداري چوکاټ کې، دې ته په اصطلاح لایه د وظایفو جوړه کړي، په خپل منځو کې جوړ راسي، نور مسایل هم په منځ کې رامنځته کېده. د دې لپاره چې تعبیرونه مختلف و، په اول سر کې هغه په عجله باندې چې هغه توافقات په اول سر کې سوي و، تفصیلات نه و موجود، په تفصیلاتو باندې دوی لګیا و، او په مجموع کې موږ ګورو مثلا د کابینې په پروسه کې چې تقریبا اوه اته میاشتې وخت یې ونیو تر څو چې کابینه درلوده، او تر اوسه پورې هم چې ډېره خبره موږ د قانون د حاکمیت خبره کوو، او په نړۍ کې موږ دوهم ځای د عدم تطبیق قانونیت په حساب باندې په هغه سروې کې چې څو ورځې مخکې وړاندې سو افغانستان ځای نیولی دی. نو ګورو چې نه لوی څارنوال لرو، نه قضی القضات لرو، او یو مملکت د جنگ په حالت کې دی. تر اوسه پورې د دفاع وزیر هم د اعتماد رایه نه ده اخیستې. نو هغه مشکلات دي چې د ملي وحدت حکومت چې یو نوی پدیده ده په افغانستان کې، د دې مشکلات سره مخامخ سو، او خصوصا امنیتي ستونزې په افغانستان کې د دې باعث ولې چې دغه پروسه وزنډیږي، او خصوصا د دې حکومت ته ډېر بد میراث پاتو د پخواني حکومت نه، هم د ښه حکومتوارۍ په حساب باندې، هم د امنیت په حساب باندې، هم د بین ملي اړیکو په حساب باندې، او تقریبا یو ماته کشتۍ د ملي وحدت حکومت ته په میراث پاته سوی و. نو د دغه مسایلو په مد نظر نیولو سره زه فکر کوم چې دا یوه برخه ده. دوامه برخه دا ده چې خپله برداشت د دې چې اصلاحات باید څنګه وي، په دواړو ټیمونو کې مختلف برداشتونه موجود دي. کاشکې دلته د ریاست جمهوري یو نماینده موجود وای چې دوی خپل موقف په واضح ډول باندې ویلي وای چې دوی په اصلاحاتو کې اصلاحات یعنی څه
یعنی دا باید تعریف سی چې کم ګامونه دوی په اصلاحاتو کې راولي. مهمه خبره چی شي ده؟ د افغانستان د اسلامي جمهوریت اساس د خلکو حاکمیت دی، او د خلکو حاکمیت د دوی د آزاد ارادې په ترتیب باندې راتلی سي چې د دوی آزاد اراده تمثیل سي، که ولسمشر وي د رایو په د خلکو په رښتینو رایو باندې راسي، که د ولسي جرګې غړي دي په رښتینو رایو باندې راسي، که د ولایتي شوراګانو دي او که ولسوالۍ شوراګانې دي. نو زه فکر کوم چې دغه ټول مسایل چې دي د دې باعث ګرځېدلي دي چې د دواړو مشرانو د سفر نه مخکې موږ یو فرمان هم درلودې په دې عقله باندې چې بیا په رئیس باندې ځینې مشکلات پیدا شول. مهمه خبره دا ده چې موږ هغه قیمتي وخت د لاسه ورکړی دی، یعنی د اساسي قانون په اساس باندې د جوزا پر اوله باندې آخري نیټه وه چې باید انتخابات ترسره سوي وای د درو اتمې مادې، یعنی دیرش ورځې مخکې د سرطان د اول نه باید انتخابات ترسره سوي دي. شل ورځې کیږي چې عملا موږ د اساسي قانون د نقص په دوران کې یو، یعنی دا اساسي قانون وخت نقص سوی دی، په اول د سرطان باندې نه نقصیږي، هغه د مشروعیت خبره ده. اصلا اساسي قانون په اول د جوزا باندې په دوام د جوزا باندې اوس وخت نقص سوی دی، د پر چې انتخابات نه دي تر سره سوی، نو دې ته صحیح پاملرنه نه سوی. مو دغه پاملرنه نه کېدل، یا هم د آزاد ارادې تمثيل ته تاسو مخکې اشاره وکړه، تر کومه ځای پورې همیشه دوی شعار ورکړی دی د لپاره چې دوی به هڅه هم دغه کوي چې اصلاحات براولي، اما ولې په دې باندې ونه توندل؟ دلته مشکل په څه کې دی؟ دواړه مشران هڅه دي کوي چې دوی امتیازات په دغه اصلاحات و پراتک که دوی خپل شخصی امتیازات په نظر که ونیسی ملی گرد و دپاره دوی حتی ایده که چی دست انتخابات پراتون که مگفت هستی ولر یا دست سیستم ولر چی بقیه بانی خپل در افغانستان خلق و نریوال اعتماد وکری، او یا هم نور موضوعات دپاره دیت شد؟ فکر کنم چه اصلا در انتخابات و اصلی مالک در افغانستان خلق دی، که څه هم ویل کیږي چې انتخاباتي پروسه یو رقابتي او سیاسي پروسه ده، مګر زه فکر کوم چې اصلي خبره دا ده چې د خلکو آزاده اراده څنګه تمثیل سي. نو د دې په خاطر باندې د دې پروسې مالکیت باید د خلکو وي، او دا د خلکو سرنوشت دی، دا د نظام بنسټ دی. نو د دې په خاطر باندې زه فکر کوم چې مهمه ده چې دواړه تیمونه په داسې یو فضا کې سره کښېني، او مهم بحث شي دی په دې کمیسیون کې چې موږ او تاسې ګورو اکثریت غړي د دواړو تیمونه نه دي، او فکر کوم درې کسان دي چې د مدني ټولنې هغه بې طرفه کسان دي. په اول کې تاسې د دواړو تیمونه نه جوړ، یعنې اکثریت د دواړو تیمونه نه یو کمیسیون جوړوئ، وروسته د هغه څخه دا ځي د وزیرانو شورا ته او د اجرایه رئیس په تایید رسیږي هغه پیشنهادونه، د هغې نه وروسته د رئیس جمهور په تایید باندې رسیږي. نو زه فکر کوم چې دا ټوله پروسه د دواړو تیمو دخوا مکمل منحصر سوې ده، او هغه بې طرفه مسلکي او هغه ډول کار چې هغسې یو اصلاح په نظام کې رامنځته سي چې په راتلونکي کې موږ دې ته اړ نه سو چې د یو مملکت وزیر خارجه راسي او شل واره د کاندیدانو سره خبرې وکړي او بلاخره موږ د بحران نه وباسي، د دې په خاطر باندې چې د دې څه مخنیوی وکړو باید موږ او تاسې په دې اصلاح د انتخاباتو د اصلاح په کمیسیون کې باید مسلکي کسان ولرو، بېل هغې هم دا ځي رئیس اجرایه ته، بېل هغې هم دا پیشنهادات ځي رئیس جمهور ته. نو رئیس جمهور او رئیس اجرایه خپل هغه نفوذ په هغه ځای کې کارولی سي، مګر په اساس کې باید کار وکړي. بله خبره زه تاسو ته کوم چې خپله په دغه لایحه وظایف کې تناقض موجود دی، د دوی نه په دوامه ماده کې غوښتنه سوې ده په لایحه وظایف کې چې دوی باید بې طرفانه دقیق او مسلکي پیشنهادونه وړاندې کړي. تاسو څنګه د دې انتظار لرئ چې یو څوک چې په یو ټیم پورې مربوط وي هیڅ ډول مسلکي او بې طرفانه موقف ونه لري، د هغه څخه تاسې د دې غوښتنه ولري چې نظام اصلاح کړي؟ او د بلې خوا دا ټوله خبره چې زه تاسو ته کوم خبره په دې کې ده چې خدای ناخواسته داسې نه سي، تشویش دی، یو تشویش لرو چې د دې سه یو نمایشي پروسه ځینې جوړه کړي او بیا هم افغانستان د یو بل کړکیچ سره مخامخ سي، او فکر نه کوم چې اوس بیا بین المللي ټولنه د دې حوصله ولري او د افغانستان نظام هم اوس د دې ګنجایش په افغانستان کې نشته چې دغه نوې دیموکراسي چې په افغانستان کې رامنځته سوې ده هغه د کړکیچ سره مخامخ سي. هغه کړنې یا کارونه چې ترسره شوي دي څه ناڅه تمثیلي بڼه لري؟ هغه شی چې موږ ګورو په لایحه وظایفو د اصلاحاتو د کمیسیون
او هغه ترکیب ته چې ګورو او هغه صلاحیتونو ته چې ګورو تقریبا یو زه هیله لرم چې داسې نه وي. سلامت اوسئ. کور ودان شره بیرته تاسو ته راګرځم. فیصل صاحب، د ټاکنیز نظام د اصلاح د کمیسیون چارې به ډېر ژر د یاد کمیسیون د یو شمېر غړو تر بدلېدو وروسته خپل کار په رسمي ډول پیل کړي، او کله چې دوی ویل چې اجرایي رئیس د تاجکستان څخه بیرته راوګرځي، اجرایي رئیس بیرته راوګرځېدو، هدف دلته څه دی؟ کوم اصلاحات رامنځته کیږي؟ او د دغه یاد کمیسیون چارې به کله پیلیږي؟ د دې وعده ډېره مخکې ترسره شوې وه، مانن نه میاشتو شاوخوا تیریږي، دا کمیسیون تر اوسه پورې اقلا یوه ناسته نه ده ترسره کړې. تشکر. سلام تاسې او د بحث ګډونوالو ټول لیدونکو ته مو. د حکومت د کار د پیل مخکې کله چې تفاهمنامه یا توافقنامه د دواړو رهبرانو ترمنځ امضا سوه، په هغه کې یو شرط د اجرایي ریاست لخوا د ټاکنیز نظام د اصلاح د کمیسیون ایجاد و، چې دا کمیسیون باید ایجاد سي. او د کمیسیون وظیفه دا وه چې حکومت ته د اصلاحاتو لپاره پیشنهادات ورکړي چې په کومو کوم برخو کې اصلاحات راسي. هلته وضاحتونه موجود دي. هلته موږ چې اصلاحات غواړو، موږ بنیادي اصلاحات غواړو، موږ په ټولو برخو کې د دې نظام اصلاحات غواړو، تر څو موږ په راتلونکو ټاکنو کې هغه سی یو حالت تجربه نه کړو چې موږ په ولسمشریزو ټاکنو کې په تیر کې تجربه کړې ده. په دې مسله کې وضاحت لرو. اصلاحات یوازې اجرایي ریاست غواړي، ولسمشر په دې کې تر کومه ځایه پورې همغږی دی؟ پر دې توافق سوی دی، په هغه توافقنامه کې چې امضا سوی دی، پر دې توافق سوی دی او دواړه رهبرانو پر هغه لاسلیک کړی دی. په دې معنی چې د حکومت دواړه رهبران پر بنیادي اصلاحاتو باندې، پر اساسي اصلاحاتو باندې دواړه توافق سره کړی دی، او دلته د نظر اختلاف نشته. مخکې دا ونه وسه په دې خاطر دا وضاحت ورکړي چې پر هغه توافق سوی دی او دواړه رهبران عین نظر لري چې دا اصلاحات باید بنیادی او اساسي واوسیږي. د کمیسیون کار په توافقنامه کې ذکر سوی دی چې د حکومت د کار تر پیل سمدستي وروسته باید دا کمیسیون کار پیل کړي. ضرورت و چې هماغه سوی وای، اما د ډیرو نورو فعالیتونو او کارونو له خاطر څخه هغه سوی نه سوه. متاسفانه د دې کمیسیون اعلان یا ایجاد شپږ میاشتې وخت نیولی، خو حکومت په دغه موده کې کار وکړي، مسلسل له څارونکو نهادونو سره، له قانوني اداراتو سره او له هغو مسؤلینو سره یا اداراتو سره، ارګانونو سره چې په ټاکنو کې مستقیم یا غیر مستقیم شامل و او له دغه نظام څخه اګاهي درلود، له هغوی سره کار وسه چې د هغوی نظریات راټول سي، د هغوی پیشنهادونه واورو او د هغوی پیشنهادات اصلاحات لپاره چې په کومو کوم برخو کې موږ دقیق نظرات لرو چې اصلاحات یوازې نظریات یې واورېدل شي، او که نه د دوی تجربو څخه هم استفاده وشي. هغه اشخاص چې په دغه برخه کې دوی ډېرې ښې تجربې لري او کولی شي د دغه ټاکنیز نظام د اصلاح لپاره ډېر ګټور تمام شي، د دوی تجربو څخه باید چې استفاده کړي، ځکه دوی پیشنهادونه چې دوی ترتیب کړي دي، تنظیم کړي دي، حکومت ته چې د اصلاحاتو لپاره کومې طرحې ورکولې، هغه دوی د تجربو محصول و، هغه دوی د خپلې پوهې محصول و، د دغو اداراتو چې کار یې کړی و، مشخصاً هغه ادارې چې د ټاکنو څخه نظارت کوي، هغوی په ولسمشریزو ټاکنو کې له ټولو مشکلاتو څخه خبر و. د دې اداراتو پیشنهادونه راخیستل سوي دي، حکومت اوریدلی دی، له هغوی سره بحثونه سوي دي، کمیسیون چې هم تشکیل سوي دي، کمیسیون د همدغو خلکو د نظریاتو پر اساس تشکیل سوي دي، او خپله د آزادو اداراتو یا د مدني ټولنو استازي هم په دې کې سته، شراکت کوي. آزادو کې هم دغه ټیمونو یا هغه کوم نهادونه چې په ټاکنیز پروسو باندې دوی نظارت کوي، د دغه کمیسیون په آزادو باندې هم د دوی څخه سره مشوره اخیستل شوې ده؟ د ټولو سره بحث سوي دي. میاشتې هم جمهور رئیس او اجرایي رئیس له دغو ادارو سره بحثونه کړي دي. زه خپله په ډیرو جلساتو کې وم چې هغوی راغله، د هغوی سره بحث وسو چې د اصلاحات لپاره باید څه ډول طرحه وړاندې سي، او په کومو برخو کې موږ اصلاحات ته اړتیا لرو. په اوسني کمیسیون کې هم د دوی ځینې غړي سته پکښې دي چې دا خپله د همدغو ادارات نمایندګي کوي. څو کسان دي؟ یعنی بغیر د څه چې په دواړو ټیمونو پورې تړاو لري، آزاد کسان یا خپلواک مستقل کسان، څو کسان په دغه کمیسیون کې ځای ورکړل شوی؟ یوه مسله ته باید وضاحت ورکړو. د په تیرو ټاکنو کې د افغانستان څه چې خلک و، پوهان و، سیاسین و، د ټاکنو د برخې ماهرین و، په نورو برخو کې چې اشخاص و، دا ټول په دغو دوو ټیمو کې د یوه ټیم څخه ملاتړ کړی دی، او دا طبیعي ده. اوسني اشخاص چې په دغه کمیسیون کې راغلي دي، دا په دې معنی نه چې دوی په ټاکنو کې یا د ډاکټر عبدالله یا د ډاکټر اشرف غني سره ورسره و، دوی به د اصلاحات لپاره کار نه کوي. ما مخکې ویل چې پر اصلاحات توافق سوی دی چې موږ په کوم برخو کې اصلاحات غواړو. د توافق سوی دی دغه اشخاص چې یا د یو ټیم څخه یا د بل ټیم څخه په ټاکنو کې ملاتړ کړی و، دغه اشخاص هم د عمومي نظریې لپاره، د عمومي غوښتنې لپاره چې هغه د حکومت هم ده،
د افغانستان د خلکو هم ده او د نړیوالو هم ده. د همغه هدف لپاره کار کوي. همغه هدف جامع اصلاحات دی، په عمومي توګه اصلاحات چې راځي په هیڅ صورت موږ اوس داسې انتباه نسو کولای چې دغه اشخاص نو یا د یوه سیاسي ټیم یا د بل سیاسي ټیم طرفداران و هغوی به اصلاحاتو لپاره کار نه کوي. که چیرې دا شک هم موجود وي، موږ وخت ته ضرورت لرو. موږ باید منتظر سو چې یو ځل کمیسیون خپل کار پیل کړي، کمیسیون خپل کار وکړي. که چیرې په هغه کې بیا هم ستونزې وي، او داسې نه ده چې د کمیسیون د کار په جریان کې نو آزاد بنسټونه یا ادارې نظر نسي ورکولی. دغه کمیسیون عضویت چې څوک لري، غړیتوب ته چې څوک معرفي شوي دي، دوی ټول د ټاکنیز نظام د اصلاح لپاره ستاسو په نظر باندې وړ کسان دي او ډېر ښه تجارب لري په دې برخه کې. یعنې داسې کسان نه دي راغلي چې هغه غیر مسلکي وي او د دوی لیدلوری سیاسي لیدلوری وي، تر ډېره حده پورې چې هغه تخنیکي اوسي. هدف اصلاحات د اشخاص چې په ټیمونو کې هم غړیتوب لري، د یو یا بل ټیم غړیتوب لري، هغوی د اصلاحات لپاره کار کوي. هغوی په دغو څو میاشتو کې چې د کمیسیون تر ایجاد مخکې موږ تېرې کړې 15 میاشتې 16 میاشتې، په دغو میاشتو کې هغوی مسلسل د ټاکنو له څارونکو نهادونو له هغوی ادارات سره چې هغوی د ټاکنو له ټولو مشکلاتو څخه خبره په ټولو ناستو کې حاضر و، مجلسونه یې ورسره کړي دي، د هغوی طرحې ورسره دي. او اوس هم دلته دا ځای د دروازه خلاصه ده د پیشنهاداتو لپاره. کله چې کمیسیون کار هم کوي، د کمیسیون د کار په موده کې هم د ټاکنو څارونکو نهادونه، نورې قانوني ادارې او هر څوک، هغه بنسټونه چې هغوی د اصلاحاتو لپاره پیشنهاد ولري، نظر ولري، کولی سي چې له کمیسیون سره شریک کړي. دا کمیسیون د حکومت کمیسیون نه دی، دا کمیسیون د اصلاح لپاره دی او اصلاح د هر چا غوښتنه او یوازې د یو شخص غوښتنه نه. تاسو یو څه سره بیل کړو، حکومتي کمیسیون او خپلواک مستقل کمیسیون په څه باندې موږ تاسو سره بیلول شو؟ د اور ډیرای کسان، هغه کسان چې دوی په دغه ټاکنیز پروسو کې ډېرې تجربې لري، دوی دغه کمیسیون ته حتی خپلواک کمیسیون نه وایي. دوی وایي چې دا یو فرمایشي کمیسیون دی او د دې په ځای چې دوی مشخصا د هدف لپاره کار وکړي چې د افغانستان خلک د هغې غوښتونکي دي، دوی به تر ډېره بریده پورې د دوی لیدلوری به ډېر سیاسي واوسي. ما مخکې اشاره وکړله چې د نظریاتو لپاره اوس هم دروازه خلاصه ده. دغه محترمین چې شکایت لري، دغه محترمین چې اوسنی تاسیس سوی کمیسیون مسلکي نه ګڼي، فکر کوي چې د دوی کار به سم نه وي، مهرباني دی وکړي خپل پیشنهادونه د اصلاحاتو لپاره پیشنهادات مخکې د کمیسیون د رامنځته کېدو نه استاذ سره شریک کړي وو او ویل کېږي چې پیشنهادات نه دي منل شوي. نه نه، هغه را سره سته، هغه پیشنهاد مخکې ویل چې حکومت د دوی سره کار کړی دی، هغه پیشنهادونه هم را سره سته. په راتلونکي کې هم چیرې نظریات وي د اصلاح لپاره کومک کوي، د دې کمیسیون د کار دروازه پر مخ خلاصه ده، دوی د زموږ سره مرسته وکړي چې اصلاحات راسي. زه فکر کوم څه موارد پاتې سوه د کمیسیون د کار د پیل لپاره. نور ټول موارد حل شوي دي. مخکې تاسو په پیل کې اشاره وکړله د کمیسیون په غړو کې لږ تغییرات راتلونکي دي. د لږو تغییراتو او نوي رئیس سره به کمیسیون خپل کار په نږدې راتلونکي کې پیلوي او موږ هم ورته منتظر یو، ځکه که کمیسیون کار ونه کړي، ټاکنی ځنډېږي، که ټاکنې وځنډېږي، په نظام په ستونزه کې دی او دا هیڅوک نه غواړي. کمیسیون کار ونه کړو، ټاکنې وځنډېدې، د اساسي قانون هم دا اوس مخکې برکسي صاحب اشاره وکړه چې دا اوس اساسي قانون تر پښو لاندې شوی دی او نقش شوی دی. یعنې دا هغه څه دي چې دغه څو ورځې موږ تاسو د اساسي قانون د نقش او د اساسي قانون تر پښو لاندې کولو شاهد یو. دلته چیر د اساسي قانون نقص ته زو دا موضوع سابقه لري چې هغه د ولسمشرۍ ټاکنې وي. دا موضوع سابقه لري چې د ولسمشرۍ په ټاکنو کې د کمیسیونونو کمزور یا خراب فعالیت، دا موضوع سابقه لري، تړاو پیدا کوي په هغه کارکردګۍ پسې چې هغه د دواړو کمیسیونونو د ټاکنو د خپلواک کمیسیون شکایتونو د کمیسیون متاسفانه ډېر ځای په رهبری له خاطر څخه موږ د حالت راغلو، دا سابقه پیدا کوي. هغه بحث ته به نه ځو، اما اوس فوکس پر دې دی، کار پر دې باندې کیږي چې نن اوسنی شرایط چې موږ لرو، په دغه وخت کې موږ باید ښه کار وکړو، تلوار وکړو او کوشش وکړو چې څومره چې شونه وي په لږه موده کې موږ کارونه تکمیل کړو او د راتلونکو ټاکنو لپاره وخت اینځو. ډېره زیاته مننه کوم، انشاءالله بیرته تاسو سره ګرځم. رشید صاحب، تاسو تر کومه ځایه پورې په دې باور یاستئ چې د ملي یووالي حکومت په ټاکنیز نظام کې په رښتیا او په واقعي ډول سره د سمونو د راتلو دپاره دوی کار کوي او موخه او هدف یې دغه دی څه ډول وتوانېږي دغه سیستم کې داسې بنسټیز اصلاحات راولي چې هغه د افغانستان خلکو غوښتنه دوامداره او د نړیوالو اعتماد او باور هم په دغه سیستم باندې رامنځته کړي؟ ډېره مننه. بسم الله الرحمن الرحیم. خپل سلامونه تاسو ته، قدرمنو میلمنو ته او د تلویزیون درنو لیدونکو وړاندې کوم.
زموږ هم همدغه باور و هیلمندي وه چې کله حکومت جوړ سو دوی دغه د ټاکنو له خوږو او ترخو څخه بهرمند سوي وو. نو دې باندې تمه درلوده چې کله حکومت جوړ سي وار په وار به دوی به دغه د اصلاحات لوري ته ځي او دا کمیسیون به جوړوي. ولې موږ دغه باندې ډېر ټینګار کوو؟ ځکه چې اصلاحات په مخکې هم دغه د انتخاباتو له بهیرونو سره مل وه. هرې ټاکنې چې په افغانستان کې ترسره سوي دي د خپله کمیسیون له خوا نه یو لړ اصلاحات رامنځته سوي دي. ولې موږ تاسې هغه پایلو ته باید وګورو؟ دغه ستونزې په تېرو ټاکنو کې موږ یوازې څار نه کړلې. تاسې ولیدل چې په 2009 کال کې کله چې د ولسمشر ټاکنو پایلې له تاوتریخوالي سره مخامخ سره تاسې وکړل څه رقم بحران رامنځته سو. هلته هم دغسې بهرنۍ منځګړیتوب تر څو هغه مسله حل کړي. په 2010 کال کې کله چې د پارلماني ټاکنې ترسره کېدلې موږ تاسې ولیدل چې څه رقم ستونزې په ټاکنو کې رامنځته سوې او پایلې په بالاخره د یو ځانګړې محکمې په جوړېدو سره خلاصې سولې. نو په دغه ټاکنو کې هم داسې ستونزې موجودې وې. له اساس نه دغه کار په بنیادي شکل باندې ترسره سوی په افغانستان کې ګورئ دغه د افغانستان ټاکنې په یو پروژوي شکل باندې ترسره سوي دي، نه د یو پروسې او دغه دوامداره بهیر په توګه باندې. فقط هغه یو مهالویش جوړ سوی ده، د اساسي قانون په اساس کوم هغه نیټې جوړې سوي دي، ټاکنې ترسره سوي دي. وړاندیزونه چې د موږ له خوا نه مطرح سوي دي هغو ته په جدي توګه غور نه ده سوی. اوس ګورئ یو مثال زه تر کوم. کله چې په 2007 کال کې موږ ټاکنې ترسره کړلې په موږ وخت کې موږ دغه د ضعیفو کارتونو هغه اثرات منفي اثرات ولیدل. سره د چې افغانستان خلک د تقلب سره ډېر بلد نه و، انتخابات په افغانستان کې یو هغه اوله تجربه وه، ولې دغه مسئلې تکرار سولې. موږ په موږ وخت کې دغه طرحه ورکړه چې باید دغه برقي تذکرو باندې کار وسي تر څو موږ یو ښه ټاکلی د رایه ورکوونکو فهرست ولرو او پوه سو چې څوک چېرته رایه ورکوي. ولې چا پام ورته ونه کړ، چا غور ورته ونه کړ، بیا هم موږ لړۍ ته ادامه ورکړله. اول ګډ مشترک دفتر وو د بهرنیانو سره دغه اداره مدیریت شریک وو او د افغانانو. کله چې دغه مدیریت افغانانو ته تسلیم سو زه په دې باور یم چې اصلا یو خپلواکه ارزونه ترسره سوې نه وه چې آیا واقعا موږ په دغسې یو حالت کې یو چې دغه پروسه ټول مکمل توګه افغانانو ته انتقال کړو که نه. او باید یو سلسله معیارونه په موږ وخت کې تر پام لاندې نیول سوي وي. له بده مرغه نو له اول نه دغه بهیر سره په ډېره سمبولیکه توګه چلند سوی ده. اوس چې موږ راغلی دغه بهیر ته له حکومت نه دغه فشار پر وړو، غوښتنه هم زیاته ده، په دې خاطر ده چې بیا هم هغه تجربې تکرار نه سي. نور نه د افغانستان خلک د تحمل لري چې بیا هغسې تجربې ولري. یو شی صاحب، که چېرته دغه تجربې بیا هم تکرارېږي په دې کې به ناظر بنسټونه هم مسؤوله وي. کله چې ستاسو سلا مشورې د دوی سره دوی وایي چې په ټوله کې ناظر بنسټونو سلا مشورو پر اساس دغه کمیسیون رامنځته شوی دی، د اعضاو په راتګ کې تاسو نه مشورې اخیستل شوي، د مشورې کله چې اخیستل شوي خو ستاسو تجربو پر اساس چې په دغه پروسه کې تر ټولو تاسو ډېرې ښې تجربې لرئ او هر څه تاسو ته ډېر ښه معلوم دي، تاسو د تجربو محصول به بېرته د افغانستان خلک دوی حس کوي واقعا دغه هغه تاسو نه تجربې. ما تاسو ته یو مثال وویلی چې په 2004 کال کې کله ټاکنې ترسره سوې موږ د برقي تذکرو د ویش وړاندیز وکړو او په هغه باندې ډېر ټینګار وکړو چا ومنله. اوس په دغه هر ټاکنه کې د موږ تاسو راپور وګورئ نیمایي راپور وړاندیزونه دي او دا وړاندیزونه حکومت ته، پارلمان ته، هغه نړیوالې ټولنې ته، مختلف مراجع ته راجع سوي دي، امنیتي مراجع ته ډیر کم کم لغن استفاده کیږي، ډیر کم استفاده کیږي، پورا لغن استفاده وسی زه پرې باندې باور مانی چې اصلا دا ستونزه نه لري. راغلم په دغه مسله کې وخت فیصل سره ویلې دغه کمیسیون په جوړښت کې موږ واقعا وړاندیزونه هم د اجرایه ریاست همکارانو ته، هم په ریاست جمهوری کې همکارانو ته موږ دغه خپل وړاندیزونه شریک کړل. دوی په ورین تدې سره هغه واورېدله. ولې څومره په پام کې نیول سوي دي دا غلطه مهمه ده. هغه وړاندیزونه ما یعنی هغه طرحې فیصل صاحب شاهد ده چې په لیکلې بڼه باندې موږ همکارانو تسلیم کړل، په هغې کې موږ په څومره ټینګار کړی وو. مثلا دغه د غړو لپاره موږ یو معیارونه پام کې نیولي وو، معیارونه پام کې نیول سوي او یو معیار دا و چې په دغه کمیسیون کې کوم کسان چې راځي غیر سیاسي وي. ولې په دغه باندې ټینګار کوو؟ هدف د غیر سیاسي څه و؟ د ویچ اوس په دغه دواړه ټیمونو کې هغه کسان و چې په تېرو ټاکنو کې حتما د یو ټیم سره به و، خو اوس ممکنه دغه نه ده چې دوی په دواړو ټیمونو کې مخکې کار نه وي کړی یا د هم په دغه پروسه کې دوی دخیل اوسي. موږ ټول ته درناوی لرو، هغه د وطن خلک دي، په خپل ساحو کې متخصص کسان دي. موږ نه غواړو چې خدای نخواسته په کوم عمره کې کوم سوال رامنځته کړو، اما د ټاکنو مسله تاسو وګورئ چې دا ډېر یو تخنیکي بهیر ده. په دو کې فرمثال زه چې دغه د سار د یو بنسټ مسؤول یم،
ځان ته دا حق نه ورکوم چې په ډېرو تخنیکي مسایلو کې خبر وکړم، ځکه چې ما په تخنیکي چارو کې کار نه ده کړی. د تخنیکي چارو ماهرین هغه ځان ته معلوم دي، څو کاله په هغه کې تجربې ترسره کړي دي، کورسونه ترلاسه کړي دي، په داخل کې بهر کې زده کړې کړي دي او تجربې لري. نو د موږ سار برخه ده، تخنیکي ماهرین باید د دونه توپیر وسي. تاسو قانون جوړوي په کوم اساس جوړوي؟ مجبور شي دغه پروسې بیلابیل مراحل تاسو وارزوي، هم تخنیکي اړخونه، هم قانونی اړخونه، هم سیاسي اړخونه. او بالغ نه فرض مثال تاسو په قانون کې ماده ولري که تاسو هغه ونارځي او هسې یو ماده او دوه ماده جوړ کړئ او هلته عملي جنبه از ول سوی نه وي، د خپل ذات کې یا نقص منځته راولي یا تشه منځته راولي او یا بل ستونزه رامنځته کوي. نو په دغه ترکیب کې زه ډیر کم کسان وینم، فرض مثال زه وینم چې په حقوقي کارپوهان شته، کم شمېر سره د ټاکنو برخه کې مثلا څوک چې تجربه لري، د اداري برخه کې هیڅوک تجربه هلته نه لري، صرفا دوه درې کسانه دي چې یا د ټاکنو اړوند مثلا د مطبوعاتو کمیسیون کې کار کړی ده یا د شکایتو برخه کار کړی ده، هغوی شته. اما ډېری کسانه په ټیمونو کې کار کړی ده، هغوی فرض مثال د کمپاین له بڼې سره داسې یو دبان دی، هغه په پروسه کې ځینفه کسان دي له هغوی اړخه تجربه لري پیږي سره، اما داسې په دغه اړخو کې تجربه نه لري. یعنې په همدغه ډول کمیسیون یا دغه ډول اعضاوي چې ولري، په دې سره د هغه کوم اصلاحات چې تاسو یې غوښتون کې استئ هغه ناشونې بولئ چې هغه ډول اصلاحات دوی وکولی شي راوستئ؟ زه ناشونې نه بولم، اما ستونزمنې بولم. ستونزمن په دې خاطر چې دا کار به ډېر سرعت سره او په دقت سره به ترسره نه سي. صحیح ده چې موږ همکار به ورسره یو، حتما د موږ وړاندیزونه به ورسره وي، موږ د پروسې تر پایه پرسه ملګري یو، اما د تصمیم نیولې د پرېکړې نیولې چارې موږ په غاړه باندې نه دي. هغوی باید تصمیم ونیسي، هغوی باید پرېکړې وکړي او هغوی باید ارزونې ترسره کړي. نو په دغه حالات کې به دوی له ستونزو سره مخامخ وي. نو اوس هم وایي چې کله دغه فرصت رامنځته سوی ده، فیصل صاحب وویلی چې په دې مورد کې به ځینې تغییرات راځي په افراد اشخاصو کې. زه دا اوس هم غږ کوم په دوستانو باندې چې کله چې په افراد او اشخاصو باندې دوی ته نظر کوي، کوشش وکړي چې هغه کسان دوی ته راولي چې په دغه مسایلو کې پوه وي، که غواړي چې دغه حکومت خلکو ته واقعا یو ښه هغه رسالت ترسره کړي، خلک ترې خوشحاله وي. نو دغه کار دا به د افغانستان په تاریخ کې دوی یو ښه خدمت وي. دوه مسله، دغه کمیسیون په هغه فرمان کې کومه ضمیمه دغه لایحې وظایف شده، په هغه کې هغه تجدید نظر یا له سره بیاکتنه ضرور ده، ځکه چې ما د وخته بلدي صاحب ته اشاره وکړله. دغه تر څنګ فرض مثال په دې کې ویل شوي دي چې تقریبا اوه ماده ده چې د دغه کمیسیون کړنې تقریبا سری دي. دغه خپل ذات کې ډار رامنځته کوي چې دا کوم استخباراتي موضوع نه ده، دا کوم امنیتي موضوع نه ده، دا د افغانستان د خلکو د برخلیک موضوع ده. او په دې مورد کې باید دا سری نه وي، پرېږده چې دغه مسله ډېره ښکاره وي، روښانه وي، شفافه وي. زه هم عقد دې ولرم چې مثلا په هغه کې برخه واخلم، خپل ورځ د افغانستان بل وګړی هم او له ټولو نه باید استفاده وشي. نو دغه ماده اصلاح کول ضرورت لري. بله مسله د واکونو مسله، زه غواړم چې نظر پوسی دوی فقط ارزونه ده او وړاندیزونه دي. که وړاندیزونه باندې خدا ووز سبا تاسو ته فقط شل راپور راوړم، دغه شل راپور وړاندیزونه ټول ډېر کده ته په یو قالب کې هغه تحلیل کومه هغه د فیفا دي که د نور نهادونه دي، دا به د حکومت زوړاند کوم چې دغه وړاندیزونه دي. حتی دم کولای سم دا ورته په خپل نهاد کې په نورم همکاران کې لرم چې په لنډمهالي په مهاله کې هغه سر وویشو تفکیک کو. نو بیا په خلاص کې کمیسیون کار اصلا ضرورت نشته. زه وایم چې دغه کمیسیون ته صلاحیت سره دا ورکړل شي، فار مثال کله دوی د خپل کار کې یو پلان جوړ کړي او پلان د حکومت له خوانه ومنل شي، په هغه کې دغه لنډمهالي او اوږدمهالي هغه اصلاحي جنبه او موردونه باید مشخص شي او حکومت بیا هغه ومني. که زه دونه ډار لرم کله چې دوی دغه خپل وړاندیزونه راوړي، اجرایه ریاست به ورکوي، اجرایه ریاست به وړي ولسمشر ته، تقریبا بیا د خپل خپلواک حکومتي پروسه سره موږ نه غواړو چې دغه پروسه حکومتي شي. سلامت اوسئ. تسهیل اسانتیای د حکومت په غاړه ده، چاره به نور ته محول شي. بیرته ان شاء الله تاسو ته راګرځم. بلګزای صاحب، یو موضوع چې په دې باندې بحث مخکې اشاره وشوله او یو بد فرهنګ څه فکر کوي چې په افغانستان کې تر کومه ځای پورې دی نوې تهداب کې ښودل شو. همیشه دا ډول کمیسیون چې رامنځته کیږي ډېر تمرکز ویل کیږي باید په دې باندې وشي چې غلطه مسلکي اشخاص وي، هغوی د دې په ځای چې سیاسي لیدلوری غلطه ولري دوی ډېر باید تخنیکي دي ته فکر وکړي، ځکه چې دغه ستونزې اساسي حل دوی پیدا کړي. اما په افغانستان کې په اوس کې بدبختانه در 50-50% موضوع تر کومه ځای پورې دي دغه ډول پروسو دپاره یو خنډ ګرځېدای شي. دا کمیسیون هم چې رامنځته کیږي کله چې د دواړو ټیمونو څخه افراد اشخاص دې ته معرفي کیږي، خو هغه قصه شوله چې 50-50% شو او هغه
هغلته بیا هم دوی سره زور ازموی د دې کې چې ارڅوک د ځان په ګټه باندې ډیر څه ترلاسه کړي. زه فکر کوم چې لکه چې رشید صاحب دلته یادونه وکړه، خبره دا ده چې ومه ماده د لایې د وظایفو وایي چې هغه باسونه چې د ټاکنیز نظام د اصلاح کمیسیون کوي هغه باید سری وي. نو دا هغه باسونه منتفی کوي چې وایي چې دا نو دروازې نو خلاصې دي او خلک راځي او پیشنهادونه ورکوي او د دوی سره ګوري او تاسو کولای سي د زر خلکو سره وګوري او دوی چې خبره ونه مني. بله، مهمه خبره داده چې دغه کمیسیون چې جوړیږي دا باید د مسلکي کسانو د بې طرفو کسانو داسې نه ده چې بې طرف کسان په افغانستان کې نشته. اصلا د څار د بنسټونو اساس همدغه دی چې دوی باید په ټیمونو کې برخه وانخلي، د دوی په کمپاینونو کې برخه وانخلي او د څار بنسټونه لکه فیفا، تیفا، ایوا، نور بنسټونه دي چې د انتخاباتو په پروسه کې څار کړی دی او د دوی اساس هم همدغه دی چې دوی باید بې طرفه اوسي په پروسه کې. مسلکی کسانو کموالی هم نشته په افغانستان کې. نو مهمه خبره دا ده چې زه فکر کوم چې دغه موقع چې موږ لرو یو څو ورځې نور هم تر هغه وخته پورې چې په دولت باندې د ولسی جرګې د مشروعیت فشار راځي، چې نن تاسو د دې شاهدان اوسئ چې په ولسی جرګه کې ډېر توده بحثونه په دې باندې وصل چې دا اوس نو ولسی جرګه مشروعیت لري که نه لري دا یو جلا بحث دی. تر هغه وخته پورې چې دوی ډېر تر فشار لاندې راځي فکر کوم دا یو موقع ده د دې لپاره چې هغه مسایل چې اشاره ورته وسوه هم د مسلکي بې طرفو خلکو په شتون کې او همدارنګه د دې په خاطر باندې زه فکر کوم چې د اصلاح پروسه چې موږ تاسو اشاره ورته وکړه دا د خلکو حق دی او کچیر تاسو په سری ډول د پټو دروازو تر شا دوه ټیمونه په اکثریت کې په دې باندې فیصله کوي زه فکر کوم چې دا د حل لار نه ده. د حل لار دا ده چې د اصلاح د پروسې لپاره باید په ټول افغانستان کې نه یوازې په کابل کې چې موږ تاسو ناست یو په هغه ځایو کې چې خلک کړېدلې دي، په هغه ځایو کې چې د افغانستان د خلکو ګوتې پرې سوي دي، په هغه ځایو کې چې په مختلفو دورو د انتخاباتو کې مشکلات موجود و د هغوی خبرې واورېدل سي او که چیرې د پټو دروازو تر شا باندې یو څو نفر کښېني او ووایي چې دا د ټیک مارک ورته وکړي چې دا د کارونه وسول او دا اصلاح سو او خلاص سو زه به یو بله بدبینانه خبره تاسو ته وکړم. خدای دې وکړي چې داسې نه سي. که داسې وي چې دواړه ټیمونه په دې باندې تصمیم ونیسي نو دوه کمیسیونونه دي، یو کمیسیون دي یو ټیم واخلي بل کمیسیون دي بل ټیم ته واخلي او د خلکو وخت یې هم نه ضایع کوي چې دا د اصلاحاتو کمیسیون دي خوا دی بس پروسه ده روانه ده او همداسې به وشي. مګر زه فکر کوم چې د افغانستان د خلکو د آزادې ارادې د تمثیل لپاره موږ یو لوی بحث ته ضرورت لرو چې په پخواني انتخاباتو کې څه نیمګړتیاوې موجودې وي او د حل لارې څه شي دي او وخت چې یو څوک په یو شي باندې انتخاب کوي د حل لار هم باید ورته ولري او هغه پیشنهادونه چې ورته کیږي هغه پیشنهادونه باید د سیاسي ضربین د خوا ورته ونه کتل سي چې دا په سیاسي ډول باندې زما په ګټه دی په اوږد مهاله او لنډ مهاله کې کنه، دا باید دې ته وکتل سي چې څنګه پروسه اصلاح سي او څنګه موږ کولای شو یو پراخ بنسټه د خلکو د آزاد ارادې ممثل یو حکومت او نظام ولرو. دا سب که همدغه کمیسیون چې اوس موږ تاسو پرې بحث کوو په همدغه جوړښت سره چې په اوس کې د دې لپاره په پام کې نیول شوی دی همدغه اعضای شتون ولري رامنځته شي څومره باورمن یاستی چې په دې باندې به نړیوال به هم اعتماد باور پرې وکړي او د دوی واکونو او صلاحیتونو ته هم په کتو سره چې دوی هم بیا هم د کمیسیون غړي بیا هم فیصله نه شي کولی، فیصله به بیا هم ولسمشر او اجرایه رئیس ته وړل کیږي او آخري فیصله به دوی کوي. بیا څه ډول موږ کولای شو چې په دې باورمن اوسېږو چې دا یو داسې کمیسیون دی چې دا بې طرفه فیصله وکړي په داسې حال کې چې حکومت بیا په هغه کې داخل اوسي؟ زه فکر کوم چې په اصل کې مالکیت د دې پروسې باید د خلکو په لاس کې وي چې داسې اوس نه دی او خلک باید نه یوازې په کابل کې په ټولو ولایاتو کې په دې پروسه کې ښکیل سي او دوی باید ګډون ولري، د دوی خبرو ته باید غوږ ونیول سي. زه تاسو ته یو مثال راوړم. په پخوانی انتخاباتو کې د انتخاباتو د کمیسیون او د شکایتو د کمیسیون پر قانون باندې بحث کېده. د ټولو نهادونو دا نظر و چې په کمیسیونونو کې د غړیتوب یو معیار باید دا وي چې مسلکي وي، یعنی په انتخاباتو کې تجربه ونه لري، هیچا غوږ ورته ونه نیوي او نتیجه موږ وکتل چې کومه نتیجه ته ورسېده. دوامه خبره دا ده د ګزینش یا د غوراوي کمیټه وه چې ډېر یو بهترین یو نظام دی نه چې تاسو د ستر محکمې رئیس لرئ، د ولسی جرګې رئیس لرئ، د مشرانو جرګې رئیس لرئ، د تطبیق قانون اساسي رئیس لرئ، د حقوق بشر رئیس لرئ،
د مدني ټولنې یو اساس لري بهترین یو نظام دی مګر په عمل کې موږ او تاسو وکتل چې دا ټول د پخوانی ارګ څخه د پرونی ولسمشریز معنی څخه دا پروسه انحصار شوی و او درې میاشتې مخکې ټول ته معلومه و چې څوک به د انتخاباتو د کمیسیون رئیس کیږي او څوک به غړی وي او څوک د نورو کمیسیون رئیسان کیږي نو خبره په دې کې نه ده چې موږ او تاسو ډېر مشکلات په قوانینو کې لرو عملي کېدل او تطبیقېدل هم ډېر مهم دی او د دې لپاره باید اراده موجوده وي او تر هغه وخته پورې چې د خلکو اراده د دغه نظام د اصلاح لپاره خصوصا په انتخاباتي بخش کې تمثيل نسی زه ډېر ورته خوشبینه نه کوم ودان برګ صاحب سلامت اوسئ فیصل صاحب پټاکنیزو کمپاینونو پر وخت کې هغه ژمنې وعده چې د افغانستان خلکو سره ترسره کېدې دوی به ویلي چې پټاکنیز نظام کې به دوی اصلاحات راولي یا د ټاکنو په قانون کې به اصلاحات راشي چې دا کار هم ترسره نه شو او د هغې نه وروسته به داسې یو سیستم شفاف سیستم رامنځته کړي چې نړیوال هم په هغې باندې باور وکړي په همدغه منور سره مخته ولاړ شي څومره باورمن یاستئ چې د افغانستان خلک ولسونه اول په دې پروسه باندې باور وکړي او بل نړیوال چې د دغې پروسې مرسته کوونکي د هغوی د دغه امکانات شته حکومت ته ورکړي چې دوی د راتلونکي پارلماني ټاکنې دوی ترسره کړي زه اول د دواړه دوستانو د رشید صاحب برګزي صاحب پر خبرو باندې لاندې تفصیل کول غواړم چې څه وضاحت ترلاسه کړو د ټاکنو په نظام کې د اصلاحاتو لپاره زه فکر کوم چې موږ دومره د یوې ډېرې مغلقې پروسې سره هم نه یو مخامخ د افغانستان ټولو هغو خلکو مشخصا اشخاصو چې په ټاکنو کې رایه ورکړله د هغوی څخه راوروسته په ځانګړې توګه هغه ادارې چې د ټاکنو سره سرو کار لري یا نظارت ورڅخه کوي یا یې مالي ملاتړ کوي یا د نورو برخو سره همکاري کوي تخنیکي نورې همکاري لري دغه اشخاص مشخصا او یا هم دواړه ټیمونه چې په ټاکنو کې برخه اخیستې وه د ټاکنو کې له ستا ستونزو څخه خبر دي چې زموږ نظام په کومو کومو برخو کې له ستونزو سره مخ و ولې زموږ تېرې ټاکنې له هغه کشمکشونو سره مخ سوې چې خلکو یې توقع نه درلودله موږ دقیقا پوهیږو چې اصلاحات د کمیسیونونو په اعضاو کې باید راسي په قوانینو کې باید راسي د هغوی په صلاحیتونو کې راسي دا ګرده وضاحت لري اما مشکل دلته دی چې دا د ملي والو حکومت جوړښت په کتو سره دا ستاسو غوښتنه ده اما په تیرو کې تاسو جریان کې هستئ چې ځینې خبرونه خپاره شول چې اجرایي ریاست د دې غوښتونکی دی لکه څنګه چې تاسو اصلاحات ته اشاره وکړه تاسو دغه اصلاحاتو غوښتونکی یاستئ اما ولسمشرۍ معنی بیا نور اصلاحاتو غوښتونکي دی هغوی دومره په افرادو او اشخاصو باندې تمرکز نه کوي لکه په سیستم باندې دوی کوشش کوي چې په سیستم کې پراخ بنسټیز تغییرات راشي او همدغه ویل کېږي د لامل شوي دی چې دا پروسه کې دومره ځان هم رامنځته شي اول موږ که نړۍ تر ټولو ټاپترین قوانین هم ولرو که د پلي کېدلو لپاره موږ صحیح اشخاصو نه لرو قوانین موږ ته ګټه نه کوي موږ مخکېم قوانین درلودله اما اشخاص غلط و اشخاص له خپلو صلاحیتونو څخه غیر قانوني استفاده وکړله دا مشکل دی په قوانینو کې که موږ اصلاحات راولو که ایرانه ولو که اشخاص غلط وي اشخاص سم اشخاص نه وسیږي اما سیستم درست سیستم وي بیا افراد اشخاص نشي کولای چې غلط خواته مسیر دلته د دې مسالمت راځو چې نظریات مختلف دي چې څوک په کومه ناحیه کې اصلاحات غواړي څوک په کومه ناحیه کې غواړي ما غوښتل ته مخکې جواب ویل چې په سیاسي توافقنامه کې د مسلې ته وضاحت ورکول شوی دی چې موږ بنیادی او اساسي تغییرات غواړو له بنیاد څخه له بیخ څخه موږ تغییرات غواړو په دې نظام کې دا مسلې وضاحت پیدا کړې دي او دا به کېږي بله مثلا د کمیسیون د صلاحیتونو په اړه مطرح شو چې دا کمیسیون خو به کار وکړي اما اجرات څنګه کېږي کمیسیون پیشنهاد کوي کمیسیون د دې لپاره حکومت تعین کړی دی که حکومت غوښتل چې په خپل په خوښه باندې اصلاحات راولي یا دوه ټیمو د څو اشخاصو په خوښه اصلاحات راتللی بیا د کمیسیون د ایجاد ضرورت څه شو اما اوس هم د څو اشخاصو کمیسیون کې مغه اشخاص راغلي دی ډیرای ویل کېږي چې دوه ټیمونو کې دي په مغه د حکومت نظر اغه مسله ته مخکې وایي څو زهات ورکه چې دا شخص ته بيد چې په وټیم کې به و پدې کې مونته دغه شپه جوړ مې په ترافیک کې دلته مطرح شوی یا په ترافیک باندې کار شوی مثلا هغه ټیمونه چې یا هغه بنسټونه چې دوی دغه پروسس خن نظارت کوي ډیره به خوای چې دوی څه خدای کمیسیون جوړ شوی وای او دوی د مشورې څخه دوی نظریات څخه استفاده موږ یو دومره کتاب یو طرح یوازې ل رشید صاحب څخه تر لاس کړی دی لري دغه نور طرح مخکې به خبر وکړم چې
مشوره را کوا را کوا ما مشوره دی نمانه مشاور می مشوره دی نمانه امکان اغا قصه ده پا افغانستان که بعد مخواه موج ده ده لپاره لخلکو سخه لطارنکو ادارات سخه مشوره بغوشته چی پرامه اغا عمل و سیزه که حقوقی پر طول تخنیکی مسائل بندیاغا و حقوقی ده چاکن لسون سخه خبرو زکه و مشوره زین ترلاسه کولی چی پرامه اغا بندی عمل و سی ده کمیسون کار چی که جی د لپاره کمیسون کار کوي چې حکومت ته ووایي چې په دغو دغو ساحو کې پیشنهادات ورته وکړي چې اصلاحات باید راسي. حکومت ژمن دی چې پر هماغه پیشنهاداتو به عمل کوي. مشخصا اجرایه ریاست چې په توافقنامه کې یې د کمیسون کار تر نظارت لاندې مخته ځي ژمن دی چې هغه پیشنهادات او اصلاحاتو لپاره وړاندیزونه چې کمیسون یې کوي پر هماغه به عمل کېږي. د کمیسون یوازینۍ وظیفه همدغه ده چې دا کار به وکړي او حکومت مکلف دی چې په هماغه پیشنهادونو باندې څومره غلطه یادونه شوې غلطه هم بې طرفۍ ته اشاره شوې چې داسې کمیسیون به رامنځته کېږي چې هغه بې طرفه وي د دواړو ټیمونو تر تاثیر لاندې به نه وي هغوی به په دې اړه باندې کار کوي او په ټاکنیز نظام کې به اصلاح راولي. په دې کمیسیون کې اشخاص شته چې هغوی په تیرو ټاکنو کې له جمهور رئیس څخه ملاتړ کړی وو. په دې کمیسیون کې اشخاص شته چې هغوی په تیرو ټاکنو کې له اجرایه رئیس ملاتړ کړی وو او دا اشخاص هم پکې دي چې هغوی له هیڅ هم ملاتړ نه وکړي. په دې کمیسیون کې د ملي یووالي حکومت غوند یو تمثيل تر سره شوی دی ما دا یو کار تمثيل شوی دی چې دوه ټیمونه څخه اعضای باید په دغه کمیسیون کې شتون ولري. نه دلته مسله په دې کې ده چې د حکومت لپاره اصلاحات لپاره پیشنهاد وسی هر څوک چې په کمیسیون کې راغلی دی د هغوی د کار یوازینی هدف اصلاحات دی او اصلاحات هغه اصلاحات چې تخنیکي موضوعاتو باندې بیا هغوی لکه څنګه چې لازمه ده دومره څومره باورمن یاست چې دوی دې وتوانېږي هغه تخنیکي موضوعات دوی درست راسره وڅېړي. مکمل آګاهي لري ما مخکې وویل تخنیکي موضوعات که موږ وایو که موږ د صلاحیتونو مسایل دو د دې ټولو مشکلاتو څخه موږ خبر یو خلک ورڅخه آګاه دي کله چې آګاهي موجوده وي بیا هلته موږ له ډېر مشکل سره نه مخ کېږو چې والا په تخنیکي برخه کې به کمیسیون ستونزه ولري. بل موږ سره له اوسه څخه کمیسیون یو ناکامه یا ناکاره کمیسیون یادولی نسو ځکه چې موږ وخت لرو هر کله موږ د هر چا ارزیابي د هغوی د کارکردګۍ پر اساس کوو. اما بې طرفه کمیسیون یې بیا نشي د بې طرفه کمیسیون نوم بیا نشو ورکولی کنه د بې طرفه کمیسیون د یو د بې طرفۍ معنا پات کلمه پات د بم موږ په دې کمیسیون کې د ملګرو ملتونو استازي لرو صحیح دی. موږ په دې کمیسیون کې د ټاکنو د څارونکو نهادونو استازي لرو او موږ په دې کمیسیون کې د ټاکنو د څارونکو نهادونو څخه ورخه نور به طرفو ادارو استازي لرو. دا په کوم تعداد څو اشخاص به طرفه په دې کمیسیون کې د تځای ورکړل شوی دا په تن په دې کمیسیون کې درې تنه ستا چې اوغوی له د باندې څخه دي او د دواړو ټیمونو سره چې تړاو لري هغه بیا څومره کسان البته نور اشخاص هم په دې کمیسیون کې شته چې هغوی مستقیما له یو طرف بل طرف سره نه وه اما ټولنیز یو ډول ذهنیت چې دلته شته یا په ځینو اشخاصو په اداراتو کې چې ګواکې دوی به له یو طرف څخه شاید ملاتړ وکړي اما هغسې نه ده. ما مخکې ویلی د کمیسیون هر فرد مکلف دی چې د اصلاحاتو لپاره کار وکړي. هیڅ راز سیاسي اجنډا په دې کې مطرح نه ده. د اصلاحاتو مسله د ټول لپاره اهمیت لري د هماغه لپاره کار کېږي. اوس په دې کې تغیرات هم راتلونکي دي چې هغه هم زموږ لپاره ویل کې یو شمېر غړو ادلون بدلون ته اشاره شوې ده. دا په څه معنا سره دي؟ څه ډول غړي بدلون بدلون خدای مکړه چې دغه درې کسان چې بې طرفه دي همدغه په ځای باندې د دواړو ټیمونو څخه ځینې کسان رانشي منتظر بسو اعلان ته به منتظر سو. هر کله چې له خیر سره کمیسیون د غړو له تغیر او نوي رئیس سره معرفي سو کله به دغه کار ترسره شي؟ دا کار په نږدې راتلونکي کې کېدونکی دی. داسې نږدې راتلونکي چې د څو ورځو په موده کې به وي چې یعنې تر پنځو ورځو پورې ممکنه ده. زه د ځان لپاره وخت نه قیدوم ځکه موږ باید منتظر سو که وخت قید کړو هغه سی ونسي د خلکو توقعات یو ځل بیا موږ پورته وړو یا د خلکو توقعات زیاتوو نه هغه توګه هغه بیا د حکومت لپاره ښه خبر نه ده او د حالت سره کومک نه کوي. مونته په ډېر نږدې راتلونکي کې کمیسیون خپل کار رسمان پیلوي. کمیسیون کله چې اعلان سو تر هغه وروسته هم د کمیسیون ځینو غړو او ځینو اداراتو سره کار کړی دی چې د اصلاحاتو سپاره سوي دي. بیا هم هغه ستاسې اودنې پوښتنې ته راځمه چې د کمیسیون کار ته منتظر کېږو. د کمیسیون کار چې کله وسو تر هغه وروسته موږ دا انتباه کولای شو چې کمیسیون څومره خپلواک و نړیوال پر دې باور لري که نه لري. خپله په دې کې نړیوال هم شته کله چې نړیوال هم پکې شوی وي یو این یا ملل متحد په دې کې شته. په دې معنی چې د دې کمیسیون کار به هم د افغانستان د حکومت د دواړو طرفینو لپاره قابل د قبول وي ځکه په دې خاطر چې ټاکنو کې مو په ولسمشري ټاکنو کې په بیا شمیرنه کې دوی غړو شتون درلودو اما
تاسو ول دل چې باور پرو زه موضوع ترازم په دې کمیسیون کې جوړرس چې د دوړو سیاسي ټیمونو استازي پکښې دي په دې د کمیسیون کې چې موږ د ملګری ملتونو استازي لرو په دې کمیسیون کې چې موږ د آزادو اداراتو یا د څارونکو نهادونو استازي لرو دا په دې خاطر دي چې لایوي خاکلش د کمیسیون کار پاتې رسیږي دوړو سیاسي ټیمونو پر دې کار باندې توافق وکولای شي ځکه خپل استازي پکښې مړ پکړي دي لدې خاطر د ملل متحد یا د ملګری ملتونو اساس پکښې دي چې کلچ د کمیسیون کار پاتې رسیږي د غو اصلاحات د تغیرات د نړیوال ټولنې لپاره قابل د قبول وسیږي ځکه د څارونکو نهادونو اساس پکښې دي چې کله کار پاتې رسیږي چې هغوی پر د اصلاحات توافق وکړي نو جامع اصلاحات یو د هغ لارو چارو ته برته تاسو راګرځم رشید صاحب لکه څنګه چې فیصل صاحب اشاره وکړه چې په ډېر نږدې راتلونکو ورځو کې به کمیسیون د ټاکنیز نظام د اصلاح کمیسیون به خپل کار پیلوي او په دغه کمیسیون په اعضاو کې به هم عدلون بدلون نه هم دوی یادونه کړې ده تاسو څومره باورمن یاستئ چې دوی به واقعا وتوانېږي په نږدې راتلونکو ورځو کې کمیسیون غړیم پوره شي ریاست دپاره هم دوی سره هم نظره شي او مشخص کړي دې دپاره رئیس او دوی خپل کار پیل کړي شي تقریبا دغه د اتم یې سره دی خو موږ تاسو دغه ډېر زر سلا اورو خدای وکړي چې فیصل صاحب دغه دور د ډېر زر سي وایي راتلونکي هفته وي پریکړه د راتلونکي هفته وي اما له بعده مرغه تقریبا دغه اصلاح په خلکو کې خپل باور لاسه ورکړی ده دا تقریبا هغه تجارتي اعلان ته ورته ده چې ډېر ژر د کمپنیانو لخوا نه ترسره کېږي په هغه بلبوردونو کې اشتهاراتو کې هموغې ته ورته سوی ده ولې زه هیله مند یم چې دور دغه ډېر زر واقعا په ډېر زر باندې تبدیله شي راځم دغه د موضوع په اړه باندې چې موږ خبرې وسلې د ټاکنو بهیر چې دا کنه مالکیت بارګي صاحب خبرې پوه کړلې د چا سره نشته اما ټاکنو بهیر چې دا ځان ته شامل خواوې لري په هغه کې د ټاکنو کمیسیون ده د شکایت کمیسیون ده دوی د ټاکنو هغه تقریبا هغه اصلي مهرې نه دي چې موږ بهغونه ډېر توقع لري دوی مسؤلیت لري چې دغه ټاکنو اداره یا مدیریت هغه په مخ بوزي د ټاکنو په څنګ کې هم دغسې مثلا نړیوال ټولنه چې هغه تخنیکي چارې یا مالي چارې مرستې ترسره کوي دغسې مدني ټولنې دي مطبوعات دي رسنۍ دي سیاسي ګوندونه دي کاندیدان دي حکومت هم یوه برخه ده د ټاکنو د بهیر یعنی په هیڅ وجه باندې د دغه مالکیت د دغه پروسې له حکومت سره نشته موږ ولې غواړو چې وایي چې دغه پروسه له دغه ټیمونو نه ووځي دوی تقریبا هغه د ټاکنو له تېر کال له کوم وخت نه چې دوی دغه بهیر کې داخله شوي تر اوسه پر دغه بهیر کې نغښتي دي او موږ ټینګار په دې کوو چې د دغه بهیر اعتبار که غواړي دوی بېرته راځوندای شي په خلکو کې نو دغه د محاوله کې یو بله ترکیب ده چې هغه نور په دغه سیاسي کړیو کې غړیتوب نه لري تر څو هغوی وکړي چې دغه ټاکنو اعتبار په خلکو کې بېرته راژوندی کړي د موږ ویره لسه نه ده دواړه خواوې خپلې بېلابېلې سیاسي ګټې لري او سیاسي موخې لري راتلونکي لپاره دا داسې نه ده چې دوی دغه ګټې په همدغه ځای کې ختمې شولې او دغه کابینه چې تقسیم شوله نور دوی حکومتداري او ټول په خپل هدف مرابط ورسېده دوی غواړي فار مثال چې په راتلونکي پارلمان کې خپل حضور نفوذ ولري دوی غواړي فار مثال چې په راتلونکي هغه شورا د ولسوالۍ شوراګانو کې خپل حضور نفوذ ولري دوی غواړي چې مثلا لوی ځای کې هر یو خپل هغه حضور هغه نفوذ اخیستل کېږي دوی سره وابسته کسان هم دغه هڅه کوي چې ډېر سبا ورځ دغه اصلاحات چې رامنځته کېږي په لاخره ټاکنه کې بیا دغه ستونزې تکرارېږي مسؤلیت بیا د حکومت راځي کېږي او بیا هم په موږ کې ګلاله دغه حکومت نه کیږي چې تاسو که په وخت دغه بهیرم تسره کړی وای په صحیح توګه په شفافه توګه په معیاري توګه نن به دغه ستونزې بیا رامنځته کېدل نه ولې هغه مسله دته منتظره کړو چې موږ د ټاکنو دغه کمیسیون اصلاحات کمیسیون کار ته وګورو پایلې وګورو بیا دغه قضاوت وکړو موږ قضاوت اوس رښتیا هم نسو کولای اما یو په طب کې اصلاح ده د وقایې د معالجې وخت چې موږ یو موضوع وقایه کولای شو معالجې ته ضرورت نشته دغه اوس موږ باید هغه احتیاطي تدابیر په پام کې ونیسو تر څو معالجه کې بیا له ستونزو سره او له خنډونو سره مخامخ نه شو که په تېرې ټاکنه کې موږ په معالجې بخش په وقایي بخش کې ښه کارونه ترسره کړی اصلا موږ بیا یو بهرني معالج ته اړتیا نه پیدا کړو چې هغه راغلی بیا دې موږ ستونزې حل کړی وای اوس هم موږ له حکومت غواړو فیصل صاحب حضور لري درې موږ غږ دی حداقل هغه مربوطه چارواکو ته ورسوي چې فرصت شته دغه مسله ډېر سیاسي کوی ما تخنیکي کوي اعتبار هم تاسو ته بیا منل وړوي هم موږ ته ټولنې ته منل وړوي هم خلک بیا نور ګلانه لري او ټول په ګډه سره دغه پروسه کامیاب کړو په دې صورت کې نو دغه سیستم بیا دغه ډول مخته ولاړ شي نه د افغانستان خلک هغه ډول چې لازم دی اعتماد وکړي نه نړیوال اعتماد وکړي نه تاسو هم چې نظر بیا هم د فیصل صاحب خبر باندې زه قضاوت نکوم اما دغه ویره لرم دا اندېښنه لرم هم د یو عادي فرد په توګه هم یو نهاد په توګه چې دغه صحیح کار کوم ولې تجربې له مخکې نه موږ لرو ثابته شوي دي تېر حکومت ولې ملامتېده
د گزینش کمیټې باندې ورګ سپخ دی وخت خبري وکړلې یو ښه پروسه و اما تقریبا ټول پوه چې څوک په غږ کې رئیس کېږي څوک غړي راځي پکې نو سبا ته بیا هم که په همدغه رقم ته ځو دغه حکومت هم دغسې ملامتېږي سبا ته بیا هم دغه د پړې او د ملامتۍ بار ټول به دغه حکومت راځي کېږي موږ نه غواړو چې دغه حکومت ملامته شي موږ نه غواړو چې دغه حکومت خدای نخواسته په دغه مسایلو کې پړ شي خلکو ته غواړو چې دا حکومت په دغه ټولنه کې کامیاب حکومت وي او واقعا خلکو ته ښه خدمت ترسره کړي کونه ودان بلګسه په یوه دخه کې د حل لارو چارو تاسو خاورو او ستاسو مشوره په ټوله کې ملي والو حکومت ته مشرانو ته تر څو دغه سیستم د اصلاح دپاره دوی سیاسي فکر ونه کړي او د راتلونکي دپاره یو داسې تعداب کېږدي چې پنځه کاله وروسته بیا هم موږ تاسو په دغه مشکلاتو ستونزو باندې بیا بحث ونه کړو زه فکر کوم چې د یو مشکل سره چې مخامخ کیږو هغه مشکل د ادارې په علم کې وایي په فرصت باندې تبدیل شي دا خج دا پروسه دا ځنډیدلې ده دا یو مشکل دی مګر موږ کولای شو د هغه څخه د یو فرصت په صفت باندې استفاده وکړو او فرصت څه شي فرصت اول دا دی کچیرې تاسې مسلکي بې طرفه کسان په دې اصلاحاتو د انتخاباتو د اصلاحاتو په کمیسیون کې ونه لري کچیرې تاسی دغه د انتخاباتو د اصلاح بحث ملي نه کوي د خلکو سره شریک نه کوي برخلاف دغه شینه چې په لای وظایف کې راغلی دی او جواب ما ونه اوریدل چې ولې باید د دوی بحثونه سری وي یعنی دلته کوم استخباراتي خبره ده د دې جواب ما ونه اوریده چې ولې باید سری وي په وامه ماده کې د لای د وظایف نو مهمه خبره ده چې د افغانستان خلک د دې غوښتن کې دي چې په دې انتخاباتي پروسه کې ونډه واخلي لکه په تیرو انتخاباتو کې په قهرمانۍ باندې دوی ښکاره کړه چې دوی غواړي چې دیموکراسي تقویه سي دوی غواړي په انتخاباتو کې اشتراک وکړي مهمه خبره چی ده د اوږدمهاله لپاره ډېر کارونه دي چې هغه په لنډمهاله کې نسي کېدی یوازنی کار چې دغه د اصلاحاتو کمیسیون کولای سي هغه باید خپل کار مسلکي ډول باندې وکړي دا د اصلاحاتو کار باید په ملي بحث باندې تبدیل شي او دریمه خبره او دریمه خبره تر ټولو ډیر مهمه خبره هغه اعتماد چې د پروسې د ارزښتونو او نهادونو باندې د منځ تللې دی هغه باید بیرته راژوندی شي کوم ودان برګ دسته فیصل صاحب یو دغه کې تاسو نه مو او برګ صاحب څو وړي موضوع ته اشاره وکړه چې ولې سری وي د مجلسونو او په دې باندې کله چې بحثونه تر سره کیږي ازب یو مسله به طرف خلکو یاد سو او یو ویل چې دا د خلکو پروسه او اصلاحات لمړی موږ به طرف خلک له کومه زیره ول ما مخکې شاده مسله ته وکړه ټول خلک دغه دوه محترمین شغلی برګزی او شغلی رشید دوی هم تبعید چې یو کاندید تیرای ور کړی ده په دې خاطر چې دغه کاندید برنامه خوشوي دغه پروګرام خوشو او دا په دې هدف چې د هغو خلکو باندې لورای نهسته نو حتی دغه اشخاص هم چې دوی به طرف دي کمپاین نه دی کړی اما یو څوک خوښ دی د یو چا طرح او پالیسی خوښ ده نو په دې حساب هیڅ څوک به طرف پات نه سپدې مملکت کې که موږ د افغانانو څخه کمیسیون جوړو ته بيد چې په یو طرف پورې به یو څوک تړه ولري اما خبر دلته د لګ او د ډیر د کنه یو مسله بل مسله څنګه د خلکو پروسه موږ د ټاکنو د اصلاحاتو پروسه څنګه موږ د خلکو پروسه غواړو د هر کار لپاره موږ یوې باډي یوې ادارې یا یو اورګان تړتیا لرو یو بخش ضرورت لرو چې هغه د کارو کې دا کمیسیون دی چې دا کار کوي او د اصلاحاتو د پیشنهاداتو تطبیق کار بیا د حکومت وظیفه ده چې بیرته سرته رسوي په دې خاطر کمیسیون ایجاد شوی دی په دې خاطر مخکې شروع کړ د دواړو طرفینو غړي پکې دي چې دواړو طرفین ته بیا د اصلاحاتو لپاره پیشنهادونه چې سوي دي هغه قابل د قبول وسی چې پر هغه عمل وسی دواړو طرفو ته قابل د قبول وسی کوم چې هغه مهم نه نه مسله په دې کې ده چې همدغه خلک د افغانستان اوسیدونکو کې دغه په طرفینو کې چې هم دی اساسي د خپل د افغانستان خلک د افغانستان اوسیدونکو دي اصلاحات د افغانستان د خلکو د غوښتنه ده سریوال موضوع باندې کله نو ورسره اشاره وکړي چې واخ به خپله رسیدلې فیصل صاحب چې مخکې اشاره وشو چې ولې بحثونه باید سری ووسی بحثونه طبیعي ده چې د کمیسیون کسلور میشته کار کوي د هغوی د هرې ورځې بحث رسنۍ لایق نه خبرولای شي یا د هغوی د هرې ورځې بحث رسنۍ نه ممتاز دي د خپل کار د خپل فعالیت راپور خلکو ته وړاندې کوي خلق به د کومې نظر بنسټونه خلق ولري هغوی ما مخکې ویل چې هغوی خپل پیشنهادونه ورکوي هغوی د پیشنهادونه مثلا په دې کې کمیسیون خپل د کار راپور وړاندې کوي د کمیسیون د کار څخه به خلق خبريږي د کمیسیون په فعالیت باندې به خلق آهي ولري په دې ځای کې چې ټول کار سلامات سره لاندې ول سره هغه موضوعات چې خلک فیصل ویلې یعنی یو د افراد او د اشخاص او سیاسي مدني حقوقو د په هیڅ وجه موږ نس کول څه محدود کو که هغه په کمپاین کې وي که کمپاین دې باندې وي ما هم یو چاته رایه ورکړې ده اما د ما ماموریت فقط دغه صندوق سره وو صندوق سره ختم شوی ده
نور ز کوم سیاسي ګټه په دوار ټیمونه کې نه وي بله اوس فرق دا ده چې سو په کمپاین کې شامل وي او سو چې رای ورکړي دغه منځ په توپیر وسی هغه سو چې وسه خالي رای ورکړي هغه د کمپاینر په توګه وسی نه کوي دا غزا چې راوستي دا کسان چې په خطر رای ورکړي د نور ډیر رغې نه درو تمایل یې هغه سیاسي ټیمونه د ګوندو ته درلود په کمپاین کې شامل وو هغه ډیر رای ورکړي حتی هغه تفتیش په بهیر کې دوی له دواړو ټیمونو هلته استازیتوب کوي د کمیسیون په کمپاینونو کې ګرځېدل او د دوی په نه استازیتوب سهار کوو او یا خبره مخکې چې یاده سوله چې په دغه بنسټ کې دغه کمیسیون کې د سار د نهادونو او بنسټونو اصلا نماینده موجود نه دی چې دا اصلاح کړم د مدني ټولنې استازي سته په کې دوه درې کسان اما هغه د سار د نهادونو استازیتوب نه کوي او زه غواړم په مسئله مې تاکید وکړم چې زه نه غواړم فمثال تمایل نه لرم او برخلاف د دې هغه مې چې د سار د سازمانونو غړیتوب په کمیسیون کې ضروري نه ده ځکه چې موږ د بهیر سار برخه یو که زه فهمم ساده کمیسیون کې غړیتوب راځم باید زه فیفا نه استعفا وکړم اما د سار د بنسټ پایس باندې باید اقل ته شتون ولري کله چې څه ترسره کړي وان دی باید تفکیک وکړم زه د ما مسئله سار ده وخت چې اجرایی کارت داخله کیږي ما هغه نه هادي ما متضرر کیږي هغه به نسې کولی ځکه چې هغه د ګټې تقابل رامنځته کیږي معمولیت بیا تقریبا له ستونزو سره مخامخ کیږي سار نسې کولی نو زه باید یو لارم یا له خپل نهاد سره استعفا وکړم یا به دغه ریسو ترسره کړم ډېره زیاته مننه کوم سلامات سي چې بلنه سو شم تشریف راوړل درنه سلامات تاسو خمنه کوم چې تدې د موضوع سره ملتیا او کتر بیا خپل مهربان خدای سپارم الله مو ملشي